سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ته ښه راغلی. په سر کې پام وکړئ، د ورځې د مهمو خبرونو سرټکو ته. په کابل کې د ننني ځانمرګي برید له امله 8 تنه وژل شوي دي. افغانستان او پاکستان د ترهګرۍ ضد د یوه کمیسیون په رامنځته کولو کې هوکړه کړې ده. او په مصر کې تاوتریخوالو زور اخیستی دی. فرزاد لامیم او اوس هم بشپړ خبرونه. نن په کابل کې یو ځانمرګی برید وشو چې له عملی 8 تنه ووژل شول او شپږ نور ټپیان شول. دغه برید نن د غرمې وروسته د 2:30 بجو په شاوخوا کې د وزیر محمد اکبر خان سیمې په یو سوپر مارکیټ کې شوی دی. د کابل پولیس وایي چې د مړو او ټپیانو په ډله کې بندني وګړي هم شته. د کابل ښار د جمعې له لمانځه څو شېبې وروسته د یو ځانمرګي برید شاهد و. دا پیښه چې د وزیر محمد اکبر خان په تر ټولو ستر پلورنځي کې چې له هغې ځایه ډېری بهرنیو وګړو توکي پیرل رامنځته شوه. چهار نفر از اینکه این دمون سراچه سفید همی شانون برنش پیرن چپ خانه که سر وضعیتشون خون خون پر بود. از ما دام شدیم آمده بودیم و میچه خون بوده نو کتا شده. پدی پیشی که دیره ها کسان وجل شوه چی دی فلورنزی تخت در توکو پیرو لپو مخراغلیو. دا ماشوم د خپلې خور او یو بل خپلوان په لټه کې دی چې څو شېبې وړاندې دې پلورنځي ته د توکو اخیستو په موخه راغلی وو. یکم شیرین بود، یک دختر خالم آمده بود و چیز بخره و یک دفعه گرفت فجار شد. د کابل د پولیسو په وینا په دې پیښه کې 8 بهرني او یو افغان وګړی وژل شوی او شپږ تنه نور ټپیان شوي. هنوز دقیق نیست انتحار از یا انفجار تحت بررسی قرار داره. در یاد سه متاسفانه 8 تن جانای خود از دست دادن و تعداد 6 نفر مجروح می باشه که مجروحین به شفاخانه انتقال داده شده. لدی پیښې څو شېبې وروسته د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي ګوند د دې برید پړه په غاړه واخیسته او رسنیو ته یې وویل چې د رفیع الله په نوم یو کس دا برید ترسره کړ. افغانستان او پاکستان د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې لپاره د یوه ګډ کمیسیون په اړه د جوړولو هوکړه کړې ده. د دغه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په سیمه کې د تاوتریخوالو د پای ته رسېدو لپاره د حل لارې د موندلو لپاره له هڅو خبر ورکړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر محمود قریشي له خپل افغاني سیال سره په لیدنه کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو له ښه والي خبر ورکوي او وایي چې دواړه هیوادونه د یو بل لپاره اړین دي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر له شاه محمود قریشي سره په کتنه کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اعتماد فضا رامنځته کېدو یادونه وکړه. دا لیدنه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د نویو اړیکو یوه برخه ده. موږ په تیر وخت کې هوکړې کړې وې تر څو پر دوه اړخیزو سیمه ییزو نړیوال موضوعګانو به په منظمه توګه وغږېږو. په دې کې هیڅ شک نشته چې موږ د باور وړ او اعتماد اړیکو ته اړتیا لرو. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په سیمه کې د تاوتریخوالي د له منځه تلو په موخه د خبرو اترو ترسره کولو خبر هم ورکړ. موږ دې پرېکړې ته ورسېږو چې موږ خپل فرهنګ، خلک او همکاران چې په افغانستان کې حضور لري له نورو ښه پېژنو. نو که موږ په ګډه توګه د حل لارې وړاندیز وکړو، نو دا به احساس کړو چې هغوی به پایلې ترلاسه کړي او موږ به ژر خپلو موخو ته ورسېږو. په همدې حال کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر له پاکستان څخه په خپله دوه ورځنۍ لیدنه کې د هغه هیواد له چارواکو سره د دواړو خواوو د زندانیانو له تبادلې هم خبر ورکړ. هغه زیاته کړه چې په دې لیدنه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترانزیت د نوي تړون د عملي کېدو او د اړیکو په پراختیا هم خبرې وشوې. دا چې دا ژمنې به عملي شي که نه، د وخت په تېرېدو سره به ولیدل شي. په افغانستان کې ترهګر داسې اسانتیاوې په واک کې لري چې امریکایي ځواکونه یې نه لري. نیویارک ټایمز د دې مطلب په خپرولو سره د یوه امریکایي پوځي چارواکي له خولې لیکلي چې ترهګر په افغانستان کې اغیزمن بریدونه کوي. دغه ورځپاڼه لیکي چې افغان ځواکونه په خپلو دندو کې ریښتیني نه دي او زیاتره څه له بهرنیو ځواکونو سره په خبرو کې پټوي، خو د ملي دفاع وزارت دغه څرګندونې په کلکه رد کړي دي.
د نیویارک ټایمز ورځپاڼې د یو امریکایي چارواکي له قوله چې په افغانستان کې دوه پړاو خدمت ترسره کړی، لیکلي چې د افغانستان جګړه زیات کړکیچون لري. د ورځپاڼه د دې امریکایي مقام له قوله لیکي، کله چې افغان ځواکونه له بهرني ځواکونو سره خبرې کوي، د هغوی موخه دا وي چې بهرني ځواکونه وپوهیږي چې په افغانستان کې کومې ستونزې موجود دي. موږ اړ یو ځل بیا هغه څه چې ترسره کوو پیسې ورکوو، او هغه څه چې د هغې په وړاندې ترلاسه کوو په دقت سره وڅېړو. که په اوسني ډول پر مخ ولاړ شو نو بریالي به نه شو. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت د دې خبرې په ردولو سره وایي چې د ملي اردو رامنځته کېدل د هیواد لپاره یو بریا ده. په دهها مسؤول عالی رتبه در سطح معاون وزیر دفاع ایالات متحده امریکا به افغانستان آمدن از کشورهای مختلف، چنین اظهاراتی نکردن. اظهارات یک نفر نمیتونه در این مورد صادق باشه. برعکس، اردوی ملی یگانه نهادی هست که تانسته اعتماد ملی و بین المللی را جلب کنه. اگر چنین اعتماد را جلب نمی کرد، نه 11 میلیارد و 600 میلیون دلار بودجه برای سال 2011 در نظر گرفته می شد و نه آمادگی برای انتقال قدرت. د امریکای چارواکي د اداري فساد لښتون او د افغان ځواکونو له ناکاروالي یادونه کوي، او په دې اړه امریکایي ځواکونه پړبولي او ټینګار کوي چې د امریکا متحده ایالاتونو تر اوسه د افغانستان د جګړې حقیقت نه دی موندلی. د بشري حقونو ټولنو په کندز ولایت کې محکمې ته د یوې ښځې د سنګسار د عاملینو د راکشېدو غوښتنه کړې ده. دغه ټولنې په ځانګړې توګه د ولسمشر کرزي د جدي غبرګون غوښتونکي شوي دي. هغه نوي تصویرونه چې رسنیو ته رسېدلي ښیي چې پروسه کال په کندز ولایت کې نوې واده شوې میرمن د طالبانو لخوا په ډبر ویشتل کیږي. طالبانو دغه کار له دې لپاره کړی دی چې ګواکې دغې ښځې له یو بل تر سره نامشروع اړیکې درلودې. په دې وروستیو کې داسې تصویرونه چې یو ښځه او نارینه د طالبانو لخوا د ناوړه اړیکو په تور د هیواد په شمال کې سنګسار او وروسته پرې ډزې شوي رسنیو ته رسېدلي. په دې تصویر کې په سلګونو تنه راټول شوي او دوه کسان پر یوې ښځې او نارینه د سنګسار حکم صادروي. دا ښځه صدیقه نومیږي او 25 کاله عمر لري. د صدیقې مخ په چادري پوښل شوی او په سلګونو ډبرې د خلکو لخوا چې ځینې دا ډبرې په لاس کې هم نه ځایېږي د هغې په لور ویشتل کیږي. یوه ستره ډبر د هغې پر سر لګیږي او د صدیقې چادري په وینو ککړیږي او وروسته نوموړی کندې ته غورځیږي. په داسې حال کې چې صدیقه اوس هم ژوندۍ ده، خو له هغې وروسته د طالبانو یو غړی راپورته کیږي او پر دې ښځې ډزې کوي. د هم خیام نومی کس چې له صدیقې سره له جوړېدو وروسته واده کړی و او اوس یې لاسونه شاته تړلي، خو د دې کار په اړه بې اعتنا معلومیږي. په دې تصویر کې پر هغه هم په وحشیانه ډول برید کیږي او خیام پر ځمکه پریوزي او یو د بل پسې پرې د ډبرو باران وي چې وروسته د ژړا غږ پورته کیږي او هغه غږ هم چوپ کیږي. له بشري حقونو څخه د دفاع ټولنو دا کار په کلکه غندلی وایي چې د دې تصویرونو خپرېدل په افغانستان کې د بشري حقونو د وضعیت ښکارندوی کوي. موی را تقبیه میکنیم و خواهان به محکمه کشاندن افراد را که اینچنین اعمال انجام میتن هستیم و باز هم ما آقای کرزی بایس رئیس جمهور افغانستان، بایس رئیس دولت افغانستان تقاضا میکنیم که جلو همچون اعمال را بگیرن. په داسې حال کې چې تر اوسه د دې پیښې په تور څوک نه دي نیول شوي، خو پولیس د دې پیښې د عاملانو د پیژندلو د هڅو خبر ورکوي. دا لومړی ځل نه دی چې په صحرایي ډول د طالبانو لخوا پر ښځو او نارینهوو د سنګسار حکم صادرېږي. تر دې وړاندې په غور ولایت کې هم پر یوې ښځې د دولت حاکمیت لاندې سیمه کې د خلکو په وړاندې د دوری وهلو حکم جاری شو. کارپوهان وایي چې دا کار د طالبانو د ظلم ژوندۍ بېلګه ده. د کابل د سبز ولسوالۍ د خروټو د کلي یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د ولسي جرګې د غړي ګل مجاهد د جنګیالیو لخوا پر دوی د کابو شلو توغندیو د توغولو له امله د سیمې شپږ تنه اوسیدونکي ټپیان شوي دي. دغه اوسیدونکي وایي چې دغه برید د محمدیه خارګوټي پر سر د شخړې له امله رامنځته شوی دی، خو ښاغلی ګل مجاهد د سیمې د اوسیدونکو دغه ټولې ادعاوې ردوي. د کابل ولایت د دې سبز ولسوالۍ د خروټي کلي په سیمه کې د محمدیه ښارګوټي یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د ولسي جرګې غړي علاګل مجاهد د کسان لخوا پر دوی د شلو توغندیو په توغولو کې شپږ تنه ټپیان شوي. په همدې حال کې هغوی ادعا کوي چې هغوی د علاګل مجاهد د کسان لخوا وهل او ټکول شوي هم دي. وکیل پارلمان دیگه علاګل یعنی می هماره گرفت مردم مجبور مسئلهش بود. ما گفتم ما کارگر هستیم، ما را چرا میزنی؟ گفت بد میکنی که آمدی. علاګل با دیگه افراد خود سر ما شو ترس کرد. دا اوسیدونکي وایي که څه هم چې هغوی د محمدیه ښارګوټي څخه شرعي قبالې هم لري، خو د ښاغلي مجاهد لخوا د کورونو پرېښودو ته اړ شوي.
سند شرعی دارم، هر کس دعوا داره محکمه در خدمتش است. اخوا د دې سیم یو شمیر نور اوسیدونکو وی هغه کسان چې ادعا کوي پر دې خرګوټی شل توغندی توغل شوی د عبدالرب رسول سیاف پورې تړلی کسان دی وغواړي دا سیمه غصب کړي. مردمای سیاف است، ممتاز است، زمینای مردم ما، مردم بیچاره و مظلوم قبض کړه، کوچ به تمره د دولت میګاز ما سی میګاز ما مول به تزیدی حساب نیست. ما تاریخ اینجا از هزار سال اینجا بیاین زګل او بو نکاو اجدادمون چې دفن شوه. کاغلی علاگل مجاهد هم وای چې د هغه لخواهیز توغنده نه دی توغول شوی. طرف مردم مالی دی سبز و از طرف ما هیچ کسی اونا رو براکت نزنه. وای یک دسیسه خود از وا بود. سند شرعی اگر داشته باشند به امرای 60 میل سلا در دی سبز نبین. په همدی حال کې د کابل امنیه قماندان وای چې د دې پیښې د څرنګوالي په اړه څېړنې روانې دي. د هیواد په شمال کې افغان امنیتي چارواکي د امنیتي حالت له کېدو څخه خبر ورکوي. د شمالي ولایتونو یو شمیر والیانو له تلونیوز سره په خبرو کې ټینګار کړی دی چې په شمالي ولایتونو کې افغان ځواکونو د یو لړ پوځي عملیاتو په ترسره کولو سره توانېدلي چې له سیمې څخه وسلوال مخالفین ورک او له منځه یوسي. چارواکي وایي بېوزلي او ناداري د دې له عمل شوې ده چې یو شمیر ځوانان له وسلوالو طالبانو سره یوځای شي. په دې فصل کې له سالنګ څخه تیریدل له دې توکو پرته ممکن نه دي، که څه هم چې کله دا توکي هم نشي کولی له پیښې مخنیوی وکړي. د دې سیمې اوسیدونکو ته اورښت او سړه هوا کومه نوې خبره نه ده، خو مسافرانو ته ستونزې پیدا کوي. د دې تر څنګ د هیواد په شمال کې د لویې لارې پر سر امنیتي ستونزې هم مطرح کیږي. د دې سیمې اوسیدونکو ته اورښت او سړه هوا کومه نوې خبره نه ده، خو مسافرانو ته ستونزې پیدا کوي. د دې تر څنګ د هیواد په شمال کې د لویې لارې پر سر امنیتي ستونزې هم مطرح کیږي. دا هم بله ستونزه ده چې اورښت او باد موږ نه پرېږدي چې خپل سفر ته ادامه ورکړو. له همدې امله شپه په پلخومبي کې تېروو. د هیواد په شمال کې د پلخومبي ښار واټونه د دې شپې تر سهاره پر واورو پوښل شوي. بیکار بودن، زمینه فرصت شغلی برشان ایجاد نشدن و ای عوامل اقتصادی باعث شدن که برن در کنار طالبا. سمنگان ولایت ته په نږدې کېدو سره د واورې ورښت هم کمیږي. سمنگان په شمال کې تر نورو ولایتونو امن ولایت دی، خو په عین حال کې تر ټولو بېوزله ولایت هم شمېرل کېږي. په سمنګان ولایت کې د بیرغونې په برخه کې له زیاتو هڅو سره سره اوس هم د دې ولایت په مرکز کې د کوچنیو اسانتیاوو شتون نه لیدل کیږي. به استثنا یک قسمتی از شهر ایبک، در سایر نقاط خود شهر ایبک که مرکز ولایت سمنگان است، ما با قلت برق، نبود برق مواجه هستیم که مردم از این زیادتر رنج میبرند. همچه سرکال ده هیواد په شمال کې د لږو تاوتریخوالیو شاهد و او د دولت مخالفو وسلوالو کم فعالیت درلود، خو ویل کېږي چې په دې وروستي وختونو کې افغان امنیتي ځواکونه توانېدلي له دغو سیمو څخه د دولت وسلوال مخالفان وشړي. تعداد زیادی از مخالفین دستگیر شدند، از قمندان بسیار نخبه و زبده ایشان که در معاملی ها و دهشت افغانی نقش فعالانه داشتند، اینا دستگیر شدند. تر دې وړاندې د هیواد په شمال کې د پولیسو چارواکو ویلي وو چې یوازې د څو نورو عملیاتو په ترسره کولو سره به دا سیمه د دولت له وسلوالو مخالفانو پاکه کړي. په غزني ولایت کې یو شمېر پولیسو عملي او نظري زده کړې کړي دي. د نوموړي ولایت امنیه قمندني او د ولایتي بیرغونې ډله وایي چې د تېرو کلونو په پرتله سږ کال د دې ولایت په پولیسو کې زیات بدلونونه راغلي دي. د غزنی امنیه قمندان وایي چې د پولیسو سرتیرو په بیلابیلو پوځي تکتیکونو کې روزنه لیدلې او له هغه مهاله چې دوی مسلکي روزنه لیدلې له خلکو سره د هغوی په چلند کې هم بدلون راغلی. برحال اول دینه چې د غزنی د قمندانۍ پولیس په دې جا کې درس وایي، د قندهار، روزګان، کابل، د افغانستان د مختلفو ولایتونو هم دلته پولیس د زده کړې دپاره راځي. زموږ اساسي درس هغو کسانو ته چې ملکي وګړي دي او غواړي پولیس سرتیری شي شپږ میاشتې وخت نیسي. اوس هغه کسان چې په اکاډمۍ کې دي مسلکي زده کړې کوي او دا پروګرام د څلورو میاشتو لپاره دوام کوي. موږ غواړو چې هغوی په سمه توګه امنیت ټینګ کړي. هغه کسان چې په دې کورس کې زده کړه کوي د موټرونو، کورونو او سیمې پلټنې تکنیکونه یادوي. بله پولندی ډله چې غزنی ته راځي د پولیسو تعلیمي مرکز او د پولیسو حوزو ته ورځي او هلته پولیس روزي. په همدې حال کې هغه شمېر سرتیري چې په دې مرکز کې روزل کیږي له دې لړۍ څخه خوښ دي. اکثر بچه ها الف و بر نمی فهمیدن، حالا فضل خدا خط می نویسه و
جواب مکتوب می نویسه و خیلی شزای خوب یاد گرفته از اینجا. فضل ده خدای ده چه طول ده نوی نفر تقریبا به پیاتی که درس وی و طول سوار لری. که څنګه امنیتی ځواکونه په دې ولایت کې د پولیسو له مسلکي روزنې او سمبالتیا خبر ورکوي، خو څه مو د وړاندې د دې ولایت یو شمېر اوسیدونکو د غزنی په مرکز او یو شمېر ولسوالیو کې د ډاډمن امنیت له نشټوالي شکایت درلود.